د ورو سوال کړی دی چې زما پلار وفات شوی دی، نو که چېرته زه نیک اعمال کومه څنګه اجر چې ما ته میلاویږي اقشان اجر به زما پلار ته میلاویږي، ځکه چې زه دغه پلار نه پیدا یم. او بیا چې زه که واده وکړم والله ماله بچي راکي هغوی نیک اعمال کوي هغوی اجر به ما ته میلاویږي او که نه؟ الجواب، انسان چې کله مړ شي عمل یې ختم شي، حسنات د ده نور ودرېږي سوی د یو کارونه. لکه مشهور حدیث ته صحیح مسلم کې بار بار ویلی چې انسان مړ شي انقطع عنه عمله الا من ثلاثه، الا من صدقه جاریه او علم ينتفع به او ولد صالح يدعو له. چې نیکمله بچی پرېږدي صدقه جاریه یا علم چې خلکو ته د فایده ملاوي. یو بل حدیث ته امام ابن ماجه راوړی پای کې یو څو شینه ذکر شوي، علم یې خور کړی، نیکمله بچی پرېښودی، قرآن یې چل اغستی، جومات یې جوړ کړی، مسافرو دپاره کور جوړ کړی، آرام خانې جوړ کړي، او چېرته ولی روانه کړي، کوی ویستی، دا ټول هغه اعمال چې دی اجر رواني. د ورور سوال دا دی چې زه هر نیک عمل کوم نو زما پلار ته به اجر ملاویږي او که نه؟ جواب د دې مسئلې هغه دا دی، که چېرته د پلار د ته دا عمل ښولی نو بیا ورته اجر ملاویږي، ځکه چې حدیث کې دا دی په صحیح مسلم کې من دعا الى هدى کان له من الاجر مثل اجور من تبعه. څوک چې د هدایت طرف ته چاله دعوت ورکي نو څومره خلک چې بیا په دې عمل کوي ده ته به د هغوی د اجر په شان اجر ملاوي. خو هلته پکې شرط دی من دعا چې چا دعوت ورکړی. دا خبره اکثر ملګري به اول پیره وري ډېرو خلکو ذهن کې دلی چې بچی چې هر نیک عمل کوي نو پلار ته اجر رسي. دا خبره صحیح ده؟ نه ده صحیح. دا هغه عمل اجر مور پلار ته رسي چې کم عمل مور پلار ښولی. نو کوشش کوو چې خپل بچی په مانځه عادت کې دی چې لوی شي دی به ټول عمر لمونځونه کوي او تا ته به اجر در رواني. د خپل بچی نه عالم جوړ کړه، دی چې څو پورې دا علم خوری او په دې عمل کې نورو ته بیانی ستا به کې څه ده. که چېرته پلار بچی له دینی تربیت نه ورکړی او بی دینه سړی او مړ شو او دا بچی بس لاړ د علماو سره کېناست او دین یې زده کړو، دیندار سړی ته جوړ شو، هغه پلار ته اجر نه ملاویږي. ولې نه ملاویږي؟ ځکه چې هغه ورته نه دی خوړی. نو دا د ډیرو خلکو ذهن کې دا خبره دي چې پرته ده چې لکه سړی چې کوم نیک عمل کوي په دې کې به مور پلار ته لازم اجر ملاویږي، خو دا خبره غلطه ده. اجر به ملاویږي اله چې کله مور پلار دا عمل ښولی. ضرور وي زه خو د پلار نه پیدا یم او بیا دا بچی به زما نه پیدا وي، نو دې خو دا مطلب نه شو چې ته د پلار نه پیدا ته چې کم عمل کې هغه ته به اجر ملاویږي. نه، دا خبره د ده یا دې ځای نه دلیل نه و، دا کمزوري دي. نو کول دا پکار دي چې یو سړی کم نیک عمل چې دی کوي پلار ورته ښولی خو اجر هغه ته هم ملاویږي. که پلار ورته نه یې ښولی نو بیا هم موږ سره لارې شتې، د دې مور پلار دپاره دعاګانې ډېرې غوښته، د دې اجر هغوی ته رسي. د هغوی د طرف نه صدقې کول، د هغوی د طرف نه یو شی د الله دپاره وقف کول، والجزاء من جنس العمل، د قانون دی. بدله تا ته داسې ملاویږي لکه څنګه چې ستا عمل دی. که تا د خپل مور پلار دپاره داسې وکړو د مرګ نه بعد، د هغوی د مرګ نه بعد ستا بچي به تا دپاره وکړي څنګه چې ته د خپل مور پلار سره کې دغه شان به سره کېږي. بلکې یو حدیث کې درځي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي وي د خپل مور پلار سره ښه کوئ ستاسو بچي به تاسو سره ښه کوي. او دا موږ په خپلو سترګو لیدلي، په خپلو سترګو موږ لیدلي چې کوم خلک د خپل مور پلار سره ښه وو د هغوی بچي د هغوی سره انتهایي د ادب معامله کوي، او کومو خلکو چې د خپل مور پلار سره زیاتی کړی ظلم یې کړی د دم نمبر روان دي او د ورځې دي بدلیږي را بدلیږي. نن تلیږی د مور پلار سره ظلم زیاتی کوي او چغې چغارې وتوی، کله وتوی نه پوهیږي او کله وی بوډای او کله وی کمزور، کله مور ته قاریږي په مخه پیسې غواړي په مخه ته بیماره، د ورځې په تم راځي ته به هم بوډا کیږي ته به هم بیمارېږي ته به هم کمزوری کیږي ستا به هم زور کینی
او دا بچی بدن بیا دک بدلا کلی کم کار چی تا دا مور پلا سرکی نو که دا اگوی دا پار دیسه خوکلو ستا بچی بے ستا دا پارو کی.